بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کوم چې ان شاء الله روغ جوړ به او ټیک ټاک به او چې چرته مې الله م خوشاله او آباد لره. نن ویلاګ چې کم دی دا به ډېر مزیدار وي او مزیدار به څنګه وي څنګه چې نور کله په شان ما سره قسمت اسلام. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. امید لرم تمه لرم چې زمونږ کوم مداح دي زمونږ کوم مینوال دي هغه به روغ او جوړي دي زوره دا د ما خیال دی جوړې سر کې سپږې شوي نه زوره دا داسې چې مونږ ډېر مزل وکړو پیدل راوختو بهتر لږ دغه کېږي به داسې خوله پکې خلک به راشي. ها د قسمت سره پوره ماشاءالله مرګري هم راغلي دي او یا الله فیض الوهاب چې ماشاءالله ډېر غټ جدوجهد وکړو اخر دې ځای ته غیرت کې راغلو ما غیرت کې نه راغته په پوه شوې د جنکو ته مې کتل او غیره مخکې روانه وې کنه په مخه مغسل کېدم ما خلو تر باندې وګوره زواره دا حالات مې په دې حالات کې بره راغته به ډېر غټ سټرګل مې کو په ژوند کې مې دونه ګرځیدل نو کړی په کار کې پړم بيزل غټ فرو ختمه او دا حالات مې کتونکو او ما تخکاری چې کوزیګم مګرانو 5 کیلو وزن هو کم شوی ډیفینټلی بالکل خدا را تو ایکسپیرینس څنګه ها خبره د ایکسپیرینس تا نو ډیره زیاته مزه وکړه زه په خپل باندې فرست ټایم لګي هایکینګ دومره ټاپ باندې ختم زه حالانکه نو کله راغلی ما وخته په دې ګړې چیس کړی واپس ته ما دی فقر ته نه راخته ډیره مزه وکړه نیچرل ماحول له خپل مزدار شینکې ده غړ ده خپل څنګه د زومبل وخت په لار باندې ذکر کاوه چې ما دې میوزیک اورم دغه ایربډز مې لګول دي ما ته نه ویل دا کې نیچرل ډېر خپل د مرغو اوازونه دی او ماحول سمیل ډېر خپل دی نو واقعي دا چې ډېر ایکسپیرینس مو شو او دغه ټول کتونکو ته ما چې راشه ایکسپیرینس وکړو هم مزه واخلې خو لږ ګران کار دی ګور آسان کار نه دی. مننه مهرباني. قسمت چې کم دی نو داغه مثال خو تاسو ته پته ما تیر شي ویډیو کې تاسو سره خبره کړې و چې قسمت اسلم یو ټایګر دی خدا هغه ټایګر دی چې مخې لږ بدل دی. ها موږ سره دی بالکل جاوید بھائی عمر راغلی دی خو کیناستې نشم لکه چې ګټې دی او پینټ مې اچولی نو څنګه جاوید بھائی نو بس زوار به ډېر زیات خونی وکړو زه خو مخکې راغلی یم خو هغې کې بیا ټایم ډېر تېر شو نو بیا یو بیا ډېر مده پس رالم او ستاسو سره رالم نو ډېر زیات خونی وکړو او دا د عروج پروګرام او د عروج په قیادت کې راغلي او نو ډېر زیات خونی وکړو او انشاءالله بیا به راځو انشاءالله خونی وکړو او ټول کتونکو ته وایو چې خامخا راشئ دا ځای وزټ کړئ یو ښکلی ماحول دی د صحت لپاره هم یو ښه اکټیویټیز ده نو خامخا راشئ او د دې ځای نه خوندونه واخلئ. مهرباني زبردست ماشاءالله. د دې سره موږ سره جیر یا الله خیر ونه خوږم عروج هم راغلی ده او زما خودم را دغه نو امید مې نه و چې عروج به دې ځای ته راوخېږي خو ماشاءالله سنبل عروج فیض الوهاب او صدف نو زمانه مخکې و زه ټول نه شاته وم نو عروج څه به ویل غواړې ویل به دا غواړم زوار سر چې وګورو که نه نو د قدرت دا ښایسته رنګینۍ دي نظارې دي او زموږ ملک هسې هم ډېر د رنګینو نه د ښکلاګانو نه ډک دی او زموږ د ملک مثال نه میلاویږي خو دلته نن زه په خپل هم فرسټ ټایم راغم او ډېره مزه یې وکړه چونکې یو ګیدرینګ هم دی او بیا مقصد زموږ دغه دی چې زموږ صحتونه ښه شي ځکه چې موږ ټوله ورځ ټوله میاشت زموږ تېرېږي په ناسته باندې او ماغه سیسټم کمپیوټر کیبورډ او دغې سره زموږ ټوټل ټایم تېرېږي اکټیویټیز چې زموږ کم دي هغه ډېر زیات کم دي نو نن موږ دلته راغلي یو چونکې چې موږ تاسو له هم پیغام درکو چې صحتونه تاسو څنګه هایکینګ کوئ تاسو راځئ د شینکولا او د ګرینري له راځئ نو ستاسو صحت ورسره ښه کېږي دغه شان کو زموږ سترګو نظر وي یا که مونږ وګورو زموږ نور صحت زموږ د ساه تکلیف مونږ ته وي او مونږ دغه شانت اکټیویټیز کوو مونږ راځو نو هغه بیا ورسره کمیږي ښه بیا که زموږ هغه حضرات وي چې د هغې شوګر وي هغې دپاره هم دا یو ښه پیغام دی چې تاسو هم راځئ او دغه شان د قدرت نظارو نه هم خوندونه اخلئ او هایکینګ کوئ نو ستاسو صحتونه به هم ورسره ښه وي. ماشاءالله چې څنګه عروج تکړه د کسې ښکلې خبرې مو کړې او دې سارې چې کم دی نو صدف هم راغلی ده ماشاءالله. صدف څه به ویل غواړې
بس فلحال خو ښه ایکسپیرینس دی راتلل پکار دي اوس ستړی کېږي به ډېر کو عادت نه یي نور ښه دی صحت لپاره زبردست سنبله جی سر څه به ویل غواړې سر ویل خو دا فسټ ټایم رالم خو لکه خوند رابدي راکړو چې په څنګه چې عروج خبرو کړه ټول ورځ ناستې باندې دنې خلک چې را ګرځېدل لار څه نه ښه دي بله را چې ما ته خپل کلي رعایت کا خوشبویي ده ګلونه دي پکې اوازونه مې واورېدل پس په اسلام آباد کې بلکې دا مې واورېدل زه سم ذات خوشحاله شوم او بل دا چې لا چړایي سره چې نه هغه بدن کې صحت هم صحیح شي او خولو لړ شي او بدن چې کم دی وزن وسه کم شي دا صحت را پاډي ذات خدي او وی چې نه لګا لوګم تیرولې خو لکه تندم نه د شانتي صحت هم چې نه هغه مضبوط ساتي بالکل چې صحت ही صحت ही बिल्कुल ढेरा मेहरबानी अच्छा हमारे साथ फैज़ भाई भी है और फैज़ भाई जो है माशाल्लाह ये भी ऊपर आए हैं अच्छा फैज़ भाई क्या कहेंगे आप कुछ नहीं कह सकते बस क्या कहें बस यही है बस थकान हो गई है बहुत सारी अच्छा बहुत सारी थकान हो गई है पहली बार आया हूँ यहाँ पे मगर बहुत अच्छा भी लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत शुक्रिया किस्मत है जी तो नास थे انا ما خیال دی ته ښه دمام شوې الحمدلله ثم الحمدلله سامي په ځای جی نو ماشاءالله لکه ټول داسې ناست یا څنګه غځې پځې هغه د ازمري بچي یا د خستري شو کینی چې ته نو موږ غواړم ښه ډېرې منډې تړې غواړي ته ځان ډېر زیات خیال ساتئ او موږ له راکې اجازه د لوی الله په امان السلام علیکم